د مهربان خدای پر سپیشلی نامه د کابل نیوز اوریدونکو السلام علیکم. په دې لړ کې خو وخت ولري د اوریدونکو نن په خبرو نظر کې غواړم د صلح په اړوندو مسایلو او هغو اړخونو باندې باس ولرم چې د افغان صلح پر راوستلو او یا هم د خبرو ته د زمینی د برابرولو په برخه کې مرسته کولای شي او یا هم تر ډیره حده پورې دا پروسه یو ډول د افغاني لورو ته راګرځولای شي. د ناټو ځواکونو عمومي قمندان وایي چې 2019 کال به د افغانستان لپاره سکه لپوری کال وي. یعنی څنګه دا چې افغان لوری به له طالبانو سره د صلح په خبرو کې یوې نتیجې ته رسیږي او یا دا چې د ټرمپ هغه ستراتیژي یا پالیسي او یا هم هغه اعلان به عملي کیږي چې نیمایی امریکایی زرتیری له افغانستان څخه ووسی. په افغانستان کې ناټو عمومي قومندان ویل چې 2019 کال به پزلو پورې کال وي، نو ځکه چې تر ډیره حده پورې به دلته پوځي اډه کې هغو مواردو ته هم اشاره کړې ده چې ویلي دي دا مهال د افغانستان د صلح په اړه روان دي او ده ویلي دي چې خپلو ځواکونو ته یې کوئی یو ډول دا خبر واضح کړی ده چې د هر بدلون په فایل کې دوی باید آماده اوسي. یعنی که صلح له طالبانو سره نتیجې ته رسیږي بیا هم دوی باید چمتووالی ولري او که بیا هم د وتلو مسله دلته یادیږي بیا د هم د دوی د چمتووالي مسله مطرح اوسي. بلخوا بیا د اجرایه ریاست وایي چې د صلح په اړه سیمه ییزه اجماع رامنځته شوې او مخ په قوي کېدو ده. دوی له ایراني چارواکو سره د طالبانو د استازو لیدو کاتو ته اشاره کوي چې دا هم د افغان حکومت په هڅه شوي دي او دا یو ډول د سیمه ییزې اجماع د رامنځته کېدو او د قوي کېدو څرګندونه کوي. په ټوله کې هغه خوا د جدي ناسته هم ده که څه هم طالبانو رد کړي چې دې ناسته کې به د افغان پلاوي سره ګوري، خو بیا هم افغان حکومت او بیا هم د صلح عادي شورا هیله لري چې ګویا طالبان به بالاخره د صلح خبرو ته مخامخ له افغانانو سره حاضرېږي. په ټوله کې دوو مسایلو ته بحث لرم. له ما سره په بحث کې میلمه ده ښاغلی ډاکټر صاحب هاشم دانش بدیل چې تاسو مه هم ملتیا وکړی. ډاکټر صاحب سړي مشي خراب په ټوله کې د صلح دغه پیل شوی پروسه ستاسو په باور کوم لوري ته روانه ده؟ که د طالبانو له اړخه له سیمې هیوادونو سره د لیدکاتو یا د امریکې سره د ناستې څو اخیزې ناستې او بیا هم د افغان حکومت دا هڅه چې باید طالبان د صلح په برخه کې له افغان حکومت سره خبرې وکړي، دا هر څه ستاسو په نظر څنګه تحلیل دی شي؟ مننه تاسو ته او تخنیکي همکارانو لیدونکو ته سلامونه. نیکې هیلې وړاندې کوم. د صلح په اکله باندې دوه پړاوونه مجلسونه تیر شوي دي چې اخیری په دسمبر د 22 کې ختم شو. په جنوري کې به بیرته دریم پړاو د مجلسو به چې په قوي احتمال به په ریاض کې شروع کیږي، عربستان سعودي کې دا مجلس شروع کیږي. او دا مجلس او دوه مخکنی مجلسونه به ډیر توپیر ولري. توپیر په دې کې دی چې په هغه مجلسو کې پر مقدمات باندې ډیر بحث شوی وو او ډیر په دې مسایلو باندې بحث شوی چې څنګه کېدای شي چې حسن نیت رامنځته شي او څنګه کېدای شي چې دواړه لوري د مذاکراتو په حق باندې خپل دیدګاوی ووایي چې هیا حاضر دي چې صلح وکړي کنه. په دوه پړاو مذاکراتو کې بالکل دا مسله روشانه شوه چې هم طالبان وصول ته حاضر دي هم امریکایان وصول ته حاضر دي. حتی امریکایانو د سولې لپاره یو شپږ میاشتنی پروژهی پروګرام طرح کړی چې خلیلزاد یې فراز کړی. زه دا وایم او وړاندوینه مې دا ده چې د ریاض په مذاکراتو کې به څلور ډیر عمده اجنډاوې باید شامل اوسي. هغه څلور اجنډاوی بداوی چې په هغه کې محلویش ته خارجي قواو او یا حدود د خارجي قواو باید په هغه کې معلوم شي چې خارجي قواوی په څه تعداد باندې پاتېږي، که پاتېږي په کوم اډو کې باید دوی پاتې شي. پر دې شی باندې باید مطلقه د ریاض په مذاکراتو کې فیصله وشي. دویم اجنډا آتش بس دی چې دوی د درو شپږو میاشتو آتش بس غواړي. امریکایانو او طالبانو د درو میاشتو آتش بس باندې دې مسلې باندې بحث شوی دی چې انشاءالله چې به دا مسله به هم په ریاض په مذاکراتو کې. دریمه اجنډا به د اسیرانو د بندیانو د تبادلې به وسي چې په هغه تبادلې کې به د طالبانو د رهبرانو د تور لیست څخه د دوی نمونه رایستل هم په هغه کې شامل وسي. څلورمه مهمه اجنډا د آینده د حکومت
څرګندوالی دی چې آینده حکومت به څرنګه یو حکومت وسی، آیا دا به عبوري وسی، دا به موقت وسی، دا به انتخابي شکل باندې راځي؟ پر دې څلور اجنډا باندې بحث کیږي. دا چې اسکات میلر دا خبره کړي چې 2019 کال به یو نوید بخش کال وسی، چون اصل خو بدبختی د دې ملک دا ده چې موږ تاسې په دې مسائلو کې نه موږ او تاسې دخیل یو، نه موږ او تاسې حکومت دخیل دی، نه موږ او تاسې شورا د سولې دخیل ده. دا نوید باید د افغانستان حکومت و خلکو ته ورکړی وای، دا نوید باید د افغانستان شورای سولې و خلکو ته ورکړی وای، دا باید د افغانستان ټول دولت و خلکو ته دا نوید ورکړی وای چې موږ په مذاکراتو کې. دا چې اسکات میلر ورکی په دې معنی باندې دی چې دا ملک ډیر بدبخته ملک دی، او هر شی چې امریکایان وغواړي پر دې ملک باندې ټپلای سي. که سوله وغواړي سوله راځي، که جنگ وغواړي جنگ راځي. نو زه مطمئنه په دې یم چې دا اجنډاوي چې ماته معلومیږي دا یو ډیر قوي بدلون راځي. او تاسو په دې لنډ وخت کې هم ولیدل چې د ریاست جمهوری انتخابات او محل ویش وزن ډیری، هغه شی چې رئیس جمهور په څو ځله په دې باندې په فشاري کړی و چې قانون اساسي به په افغانستان کې پلی کیږي، د قانون اساسي نه به زه یو ورځ هم په دې ملک کې به زه خپل قدرت ته به ادامه نه ورکوم. هغه وخت چې ماته قانون اساسي اجازه راکړې ده هغه به منه زه کوم. یو بل هغه بیا هم دلته چې باید شفافې، له درغلیو پاکې، له فساد پاکې، او هغه ډول ټاکنې ولرو چې د خلکو د منلو وړ وسی. که رښتیا هم دغه شرطونه یا دغه غوښتنې د افغان ولس ووسي، نو بیا خو له ځنډېدو بله لاره هم نشته. په دومره لنډ وخت کې نه د کمیسیون کې د اصلاحاتو مسله دلته مطرح کیدی شي اگر چې لباس نه ونه وځو، او نه دا ده چې د افرادو پر سر باندې رښتیا هم غور کیدی شي. یوازې د صلحې په اړوند به د ټاکنو د پروسې د ځنډېدو مسله دلته مطرح نه وسی، ښایي رښتیا هم د تخنیکي ستونزو او یا هم د مالي ستونزو مسله دلته مطرح وي. ډیر ډیر اساس رئیس صاحب جمهور هغه یو شخص دی چې بغیر خپل خبرې او خپل فیصلې نه بل هیڅ شی نه مني. که تاسو ته سرګند اوسي د دغه کمیسیون د ټاکلو نه چې د پارلمان انتخاباتو ته موږ او تاسو تلو، ټول سیاسي کارپوهان په دې نظر باندې و چې د پارلمان انتخابات به د درغلیو ډک انتخابات وسی او دا به د ستونزو ډک انتخابات وسی. دلیل یې دا دی چې وای پسرلی د کور د مخه معلومیږي د دې کمیسیون هغه درایت کاردانی مدیریت بالکل خلکو ته معلوم و چې دا کمیسیون په داسې یو کړکیچن حالت کې، په داسې یو د بحران ډک ملک کې، په داسې یو ملک کې چې دوه ځله انتخابات ډیر بدنامه شوي او دا نهاد ډیر بدنامه دی، دا کمیسیون مدیریت نشي کولای. نو زه په دې آن باندې یم چې د خارجانو دا تصمیم بالکل هرکلی هم ورته وایو چې دوی وویل چې ودی کمیسیون ته نور موږ پیسې نه ورکو، دا کمیسیون توان د دې نه لري چې باید دا کمیسیون انتخابات برگزاره کړي. ولې اصل علت د ځنډېدو دا دی چې که تازه په جریان کې وسی، هغه وخت چې خلیلزاد د پاکستان د سفر نه راغی او دی غوښت چې روسیې ته سفر وکړي، او دا غم اجماع منطقوي چې موږ او تاسو پر دې باندې همیشه بحث لرو، او اجماع منطقوي باندې د ترکمنستان، ازبکستان او بلجیم او دې ځایو ته غوښت چې سفر وکړي ولاړ سي. په هغه مذاکرات کې د رئیس صاحب جمهور سره بالکل دا موضوع په وضاحت ویل و. رئیس صاحب جمهور ویل و چې موږ ته سرخط انتخابات د امریکای استازي زلمی خلیلزاد ورته ویل و موږ ته سرخط صلح ده، تر هغه وخت چې صلح رانسی موږ انتخابات موږ ته معنا نه لري. بل هم منطقا قانونا علما و هیڅ سلیم عقل دا نسی منلای چې په یو ملک چې 55 تر 60% پورې په هغه ملک د اسلام مخالفین مسلط وسی، او هغه مخالف د راسه د سولې و میز ته کښینی، او هغه مخالف دی د سولې په میز کې بیا دغه یو انتخابات د دغه یو بی کفایت بی درایت غیر کاردان حکومت تر عنوان لاندې یا تر سیطری لاندې یا تر تسلط لاندې انتخابات وسی، هغه ته د منلو وړ نه دی. طالبانو دغه د امارات جوړښت بیا سړی په نظر کې ونیسي کنه، امارات هغه جوړښت چې انتخابات باندې باور نه لس، یعنی هغه دغه ډول انتخابات چې دی د دوه د تر سره کېدو لیوالتیا قطعا
لاڅ کې چې د اجازه مسله دلته رحمت راکې یغوې وایي چې انتخابات د خبیرو کسانو ترمنځ کنه غوی د تصمیم باید ونیسي خبره خبره یعنی ټول ولس د کنه دلته نه بیا د رائے مسله چې د خبره کسانو او د نااهلو کسانو رائے بیا یواده کنه دوی بیا داد سمانی کلیختی هم دریست که تغییر نوی را غلای نو بیا دیزن مسئله دل تا دی طالبان یا شرط کرزیده لیش؟ طالب ده امارات نده فیلن طالب آقا ده پخوا طالب نده ده قطر و ابوظبی په مذاکراتو که بلکل ده پر داگه معلوم است و چه طالب دریست بلکل تغییر خوره لیده حتی طالب که ده خبر کرده و چه ده اوربان به روست یا حکومت به جوری گی چی آقا پر راست که باید دستی کس تاین سی چی منگو آقا تا مثبت نظر بوله رو در دین میدیا و دستی و برداشت کرده و چی طالب ویلی دی چی باید زمون کم کس راستی پر دی حکومت پر راست که قرار بونیست الان داشتی طالب دا خبر نو کرده طالب ویلی و چی دستی و کس راستی تاسی باور بکنی یو شیط بزر لند اشاره وکمه وست طالب تر هغه پخوانی وخت طالبانو چې طالبانو دلته حکومت درلو د اوس طالب همې برخورد سیاسي دی همې پشتیبانی ډېره قوي ده همې مشاورین ډېر قوي دي همې بحثونه همه جانبه دي طالب تر شا د فعلا دپاره پاکستان ولاړ دی ایران ولاړ دی روسیه ولاړه ده چین ولاړ دی د طالب اجنډاوې چې دوی مذاکراتو ته وړاندې کوي دا ملکونه به دا پخیي پخلیا ته پختو ته رسیږي بعد هغه چې دا شخ په خص و دا مذاکرات برازي دا یو مسله په اجماع منطقوي کې مطلقاً روس چین آسیای میانه ایران پاکستان مطلقاً د طالب سره هم نظر دی فعلا د پاره آل انده چې ستاد حکومت سره او زمونږ استاد د حکومت سره تنه امریکا هم نظر ده په دې اړه به هم اجازه را کې بس ول اجرایی رئیس ویل چې د ایران کې چې طالب چارواکو او ولت ایرانی چارواکو سره لید کاته کړی دا هم یو ډول نه یو ډول د سیمیزی اجماع د قوی کېدو لامل دی دا یعنی زمونږ لابیګری و چې ایران د نن له طالبانو سره کینی او لغوی سره خبرې اترې کوي پر دې به هم بس ول دوی د سیمیزی اجماع د قوی کېدو خبره کوي دا سیمیزی اجماع رښتیا هم څومره د قوی کېدو په حال کې دا او یا هم رښتیا هم څومره رامنځته شوې ده ستاسو نظر ول زر سره ولرم درنوریدونکو ستاسو ملتیا وړم